تقریبا 15 شپو شپو دې وشوي زلې کوم کې اپر کوم د پاره مکمل لیاري باندې او د سورا د مو ګوډي دی اغان ترس خوراک ترسیل کوم دې اغا هم نه هونه برابر دی و سپوري مو تقریبا 25 26 دن حکم د صبر او د حوصله مظاهره او غسر دې دوپاره چې خدا نه خواسته زلې کوم کې دوباره حالات خراب نشي خو افسوس خبره لاره چې دا 25 26 دن کې د مو حکومتي څور عہدیداران دي هغه ډیره نهایت غیر سنجیدګي مظاهره وکړه و ایز قسم سره دغه خبرو د توجه ورنه کړو نو مو دیو جنا سبا د پرامن لانګ مارچ اعلان وکړو چې مو پر چنار سیټی نه مو لانګ مارچ کوو څو څو پرې موږ دا مسله حل نه دی څو پرې روډونه نه دی کولاو ایمو به دا مختاق زخم دی دا به جری وي و ان شاء الله امید انده ده چې زلې کوم کې سور اقوام وسی چاہے هغه اهل سنت اهل تشیع دي هغه خصن جدا د خبرې د سوچ وگی چې کچری دی روډو د سلسله هندي شون سره باندې خدا نه خواسته خدا نه خواسته بیا دوباره زلې کوم یو غټ مصیبت سره روبرو نشي نه ان شاء الله کوم د زلې کوم اقوام دي هغه به هم د خبرې د ډیر سنجیدګي سره سوچ کوي ور سره ور سره حکومت به مزید غفلت نه کوي او د کوم مجرمانه غفلت او سه پوری ګړی دی په کور د دینه لاس واخی او سنجیدګي مظاهره وکي او روډونه بلاو کی چې هیڅ د پاره هم روډو کې تکلیف نه وي او د زندگی سلسله کومه دغه معمول سره جاری او سري روانه وي.